السلام علیکم مینوالو زتا تو وس سرمت سره ملاوما غا گرانی مبارک وي وسو شیرونه رتا وي وسو شیرونه ورتا وي نو سرمت سے السلام علیکم نورورا دعا سلام کو اخو مینوالو سره سحر او ما خام کو کومران او خلق وی چې مثلا دا لین و په کومران کو نو قدر به مونږه سبو شان کو ګرامي کو کومران د سیټه زیاته د غریب سړي پلا ماته د مالدار نه دا لو به او خواته دا او چې چا سره قاضي اعظم دی وړو سره غمی هغه سره کبې لسن سو اصلې کو په کو جلوټ ور سره زمو ملک کار سمي مالدار د دین خدای نه راولي کو په غریب سره اکثر ظلم او ستم ها او دا عمران خان مبارک یار عمران خان دی بس زمونږ مرته سلام دی ولې چې په عوامو بلا ګران دی ګینې زور ته ویم غزو میدان دی تاسو ما تو خا یغه کې د سړی توب او د اخلاق کم نشان دی ځکه نن غریب سړی جاړي پریشان دی خو مون خلکو ور کو رینا مولا برابر کو زانم پہ در پہ در کو غریب سڑے پہ پردی کو آٹھر نم بہر کو عمران سر دا پاسا سر پہ عمران رو رچا نظان خبر کو خوچے چاوٹم ور کڑے لے مسلمان انو مونگا ور دستا دا مخا دعا سلام اسم برابر کو